سلورم اگست د یوم شهدای پولیس په توګه منځلې شي او هم په دغه سلسله کې د ډی پی عمردان د هدایاتو پر وړاندې کې د تحصیل کاټلنګ ډی سپی ګلشت خان په مشرۍ کې د ځایی پولیس د شهیدانو په قبرونو حاضری شوي. هغوی نه صرف د پولیس شهیدانو په قبرونو د ګلونو صادره غوړولي بلکې د هغوی د خدماتو د اعتراف کولو سره یې د هغوی قبرونو ته احسلامي پیش کړې او د هغوی د پاره دعاګانې غوښتې. دوی زیاته کړې چې د یوې سیمې د امن او امان وضع په ځای ساتلو لپاره پولیس په هر وخت او په هر موقعه د هراول دستې کردار ترسره کړي. هر کال 4 اگست موږ شهدا یوم شهدا په تروبانی مناو. په دې کې زموږ کې پی کې کې څومره افسران دي، ځوانان شهیدان شوي دي، پولیس افسران ټول په غیب قبرونو باندې سلامي کوي. دا غی سلسله کې موږ کاټلنګ کې دغه صاحب زموږ څومره شهدا دي، دا غی په قبرونو باندې وګرځي، دا غی تم سلامي وکړه او داغه ورسا سملو شو هغه تم د ګرینه ورک هغه تم دوي چې موږ تاسو سره څنګه پسنګ ولاړی. د علاقې او سماجی کارکون منظور سین د پولیس د شهیدانو پسمندګانو سره ملو شوه او د پولیس ته اعلی چارواکو په لاس هغه ته تحفه تحایب هم ورکړي. کی پی کی پولیس ډیر غټ قربانی ورکړي. بیا ډیسټریکټ مردان چې دین بدی کې 130 شهدا دي، نو موږ چې نن دا کاروبار کوو، روزګار کوو، دا دوی قربانی ورکړي دي. دا زمونږ د دې معاشري خلک ته زمونګه د زما د عوامو ته دا یو میسج دی چې د دې شهداو وارثان چې کوم دي د دې موږ ملاتړ جوړ شو. ملک او قام چې کله هم سخت وخراغل، نو د نور سکیورټي فورسز سره سره د پولیس ځوانانو هم د خپل سرونو قرباني ورکړي او هم دغه وجه دا چې د دوی د خدماتو په اعتراف کې سلورم اگست د یومي شهدای پولیس په توګه منځلې شي. پښتونخوا ریډیو مردان لپاره امان حبیب.